بیا هم ستړي مشي ژوند سهار خبرونه ګوري په ژوندۍ بڼه باندې مخکې مو یادونه وکړه چې قدرمن میلمه برا سره په خبرونه کې وي د لوی پکتیا د ځوانانو د ټولنو د ګډې جرګې مشر محمد منیر همت زدران صاحب را سره په نړۍ خبرونه کې دی. دوی ته خراغ لاس وي ولادي وکړي چې شایسته او ګلورین سارې پیل کړی وي. زدران صاحب په خیر راغلی خبرونې ته، هر کله راشي خبرونه ستاسو خبرونه ده. مننه کوم چې راغلی خبرونه ته. مننه تاسو نه د ژوندون کارکوونکي لیدونکو نه مننه چې سهاری خبرونه که مونږ ګوري، او تاسو نه مننه چې مونږ ته مو وخت راکړ او د ځوانانو غږ پورته کولو په باره. کور آباد، الله هم خوشحال لره، آباد اوسئ. ډېره زیاته مننه چې راغلی خبرونه ته. په دغسې غمجن وخت کې د ځوانانو مسؤلیت څه دی؟ البته کومه غمیزه چې په پکتیکا ولایت کې، په خوست کې، په ننګرهار کې، په کونړ کې، مهرباني لکه ځای صاحب، داسې ده چې د لویې پکتیا د ځوانانو ګډه جرګه مونږ شپېته ټولنې یو چې په دغه نه ټول شپېته ټولنې ته مونږ خپله پیغام په ګروپ کې ورکړی دی. دا کمپاین مونږ د دوه ورځې کېږي چې په لاره اچولی دی، او دوه ورځې کېږي چې دا کمپاین مونږ په لاره اچولی دی او ځوانان تشویق کوو. ورځ ورځ مونږ خلک راباسو، هغه ملي تجاران چې دي که بار دي که په داخل کې دي، او مونږ هغې ته کمپاین په لاره اچوو. د ځوانان چا ځوانان تشویق کړي چې دغې ته مونږ کمپاین په لاره واچوو چې دغې زلزله چې شوې ده لکه په کونړ کې، په نورستان کې، په نورو ولایتي کې زلزله شوې ده، د زلزلې په باره کې مونږ پن کوو چې دی ته ور ورسو. ښه، کور آباد، خوشحاله اوسې. مونږ ډېری ځوانان ګورو په هر ولایت کې، که په ننګرهار کې، په کونړ کې، البته ډېری هغه ولایتونه چې مونږ په سوشل میډیا کې د خبر له لارې خبرېږو، هغه خیری بنسټونه چې ډېری پکې ځوانان دي مونږ او تاسو ګورو، دوی تللي دي هلته. الله دوی ته اجرونه ورکړي. زموږ او ستاسو ورزشکاران، اتلان تل دې آباد او خوشحاله اوسي چې په داسې وخت کې، په البته په خپل د ورزش په برخه کې چې څوک دوی هغه مینوال لري، دوستان لري، ورباندې غږ کړی دی، هغوی هم تشویق کړي دي تر څو دوی مرسته وکړي. کور آباد دې وي دوی، تل دې آباد او خوشحاله اوسي. مننه کوم چې راغلی خپرونې ته. د ځوانانو تشویق لپاره څه کول پکار دي؟ ځوانانو ته دا پکار دي چې اوس مونږ خپله پیلي راوتلي یو، او د ټول افغانستان ځوانانو ته، ځکه چې داسې په خیری بټسنو کې دې کار کوي او د ملي تجارانو سره دې کار کوي. مونږ دغه په لاره چوو د کمپاین چې د هر ولایت کې مونږ هر وخت رسیدګي وکړو. یو ځوان باید هلته رسیدګي وکړي، مرستې، کومک. هغه زلزله چې کوم ساحه رسیدګي ډېره سخته ده، خو بیا ځوانان انرژي لري، زیبو هلته چې کوم په مونږ نه کار کېږي. او مونږ دغه کمپاین په لاره چولی دی، صندوقونه مې ایښي دي په جاده کې، او د مدیر خان اریوبی مونږ سره په د ګاډه جرګه کې معاون دی، پیلنې هلته صندوق ایښی دی. پن کوو د ټولو ځوانانو د افغانستان نه مونږ دا غوښتنه ده چې دی او دغه کمپاین په لاره واچوي او ولس ته کار وکړي، ځکه چې دغه بعدې پېښې چې رامنځته کېږي باید په دغه ځوان یو ځان وښیي چې زه یو ځوان یم، ځم په هغه ځای کې چې یو لاس خپل د افغانستان د ولس ته ورکوم. ځکه چې ډېره بده پېښه راغلې ده لاکوځای صاحب، ما زه خو چې ووینم د درې ورځو بیخي په تشویش کې یم. بیخي ما نه د هر ځوان نه په ځوان نه مې دا غږ دی، که ډاکټر وي، که انجینیر وي، که هر مسلک دې کار کوي باید داسې ته ځان ورسوي. ځکه چې ډېره بده پېښه ده لاکوځای صاحب، ځکه چې 1500 شهیدان مونږ لرو او زر نفره مونږ خپله پیلي او زخمیان لرو. ځکه چې ډېر کسان ورکړي، خدای دې شفا ورکړي لاکوځای صاحب. او څوک چې وفات شوي دي، الله دې ورته جنت الفردوس ور پر نصیب کړي. الله دې داسې پېښې نورې په دې وطن کې نه پېښي. مونږ به هم دا دعاګانې کوو که بارانونه کېږي، د خیر بارانونه دې شي په ټول وطن کې. واقعا چې ډېری مونږ او تاسو هغه انځورونه وګورو، تصویرونه وګورو، زموږ هغه ډېری ولسونه ورته ډېر زیات ورته خفه دي، ځکه درد مو یو دی، غم مو یو دی. نو تل دې زموږ ولسونه خوشحاله آباد اوسي. ډېره زیاته مننه کور آباد. آینده پلانونه مو څه دي؟ البته مخکې تاسو ویل چې په ګډه ټولنې ټول هر یو ټولنه لري سره راټول شوي وي، څومره مهنګ یې وایي خپلو کې؟ داسې ده چې مونږ شپېته ټولنې لرو ښه په لویه پکتیا کې، لکه لوګر، پکتیکا، خوست، پکتیا. دا شپېته ټولنې ټول مونږ یو ځای کار کوو. دغې چاته لاندې دی مونږ چاته لاندې کار کوي، ځکه دغې ته به مونږ بوټ رامنځته کړو. د لویې پکتیا ګډه جرګه
اوس هم هغې یو ځکه چې دین مو ځنه چې دی بار دی پانه مو غوښتنه وکړه په ګروپ کا سره دی په ګروپ کې موزي وزي او تولې کل چې تاسو وو سکوي کا ډاکټر وای دی ډاکټر په هغه کې په صحیح بارخه کې تاسو ته اوس کار وکړي ځکه چې اوس ضرورت ته مونږ ته ډیر ضرورت ته ځکه چې د هر کوم د افغانستان کې چې مشکل جوړیږي باید مونږ که وینې ته ضرورت شي وینې ته مونږ ځان رسوو که ډاکټر مونږ لرو ډاکټر هغې ساحې ته رسوو ځکه چې په ډېرې په تېر دولت کې مونږ ډېر کارونه کړي دي داسې کارونه مو کړي چې د ولس په ګټه دي هر وخت د ولس په ګټه مونږ دغه کارونه کوو او کارونه په لاره چولی دي هر ټولنې ته مونږ غږ کړی دی ځکه چې شپېته ټولنې دي چې یو یو صندوق مونږ ته کیږي که نه هره ټولنه چې یو یو صندوق کیږي چې مونږ ته یو لاکھ روپۍ یا دوه لاکھ روپۍ چې مونږ ته ټیلی کې د ډېره غټه پیسه ده چې مونږ یې ساحې ته ورسو په وخت ورسېږو او کمپاین په لاره ده د ټول د افغانستان د ولس نه زه دا غوښتنه کوم یو دا نه ده چې اوس پختیا ده هر افغانستان چې هر کونج وي که هزاره وي که تاجک وي که پښتون وي چې هر کام وي مونږ رسیدګي ورته کوو ځکه چې دغه خدایي پېښه ده خدای د شهیدان وبخښي خدای د ژوندۍ ته د خدای خیر پېښ کړي ډېر په بد حالات دي لکوزی صاحب الله دې رحم وکړي مونږ هم ډېر زیات جګرخونه یو خفه یو ورته نو کله چې مونږ خپل ځوانان او مشران هلته وګورو ورته خوشحاله کیږو ځکه چې داسې یو څوک شته دی چې د چا پوښتنه کوي او هلته ورځي نو مونږ غږ هم په مسافر ورونو باندې دا د ژوند سهار د خپرونې له لارې چې باید هغه څوک چې هغه کلته یو څه خوري هغه اصراف کوي یو لس لس روپۍ چې راټولې کړي هم یو ډېر څه ترې جوړېږي او ماشاءالله زموږ ستاسو هېوادوال په هر مملکت کې شته دی که یو یو روپۍ راټوله کړي دوی دپاره بسنه کوي خو چې په صحیح توګه باندې بېرته هغه اقدار ته وسپارل شي ډېره مننه کور آباد زدران صاحب چې راغلی وې خپرونې ته د کورنیو مسؤلیت څه دی د ځوانانو په برخه کې څه باید وکړي ځوان خو ځوانانو نه مو بیا غږ دی که نه چې دغه کمپاین چې مونږ اوس په لاره چولی دی که نه دې غزي ته باید رسیدګي وکړي ځکه چې وخت یې دغې راغلی دی او ځوان انرژي لري ځوان هر طرف ته رسېدی شي که ځوان په یو ځوان د دغې حادثې نه خبر شي زه خپله یو ځوان یم خبر یم که نه ما که د پیسې واسوي د یا ډاکټر وم یا هر مسله کې چې زه یو کار کوم باید زه دې ته رسېږي وکړم ځکه چې هلته اوبه خلک نه لري لکوزی صاحب اوبه نشته کورونه ډېر بې جایه دي که نه که نه شي کوی د رضاکار په صفت هلته لاړ شي هغه خلک سره که نوره د وسې پیسې نه کېږي یو کار خو د اوسه وکړي تیږه خو د لرې کړي ځکه چې هغه غرونه دي مونږ ته معلوم دي ځکه چې هغه داسې نارې دي که نه چې په ننوځي اوس داسې کورونه دي چې سل کلن کورونه مونږ ته دي پلار دي نیکه نه پاتې شوي دي اقتصاد کمزوری دی ډېر سخت کمزوری دی او ډېر مسافر مونږ په دوبۍ کې لرو ما به ګوري د تلویزیون د طرف نه هلته مونږ د بنسټ د ښاریت دي هر کام شته دي کلي شته او د لوی پختیا شته په دوبۍ کې په سعودي کې په قطر کې د هغې مسافره نه زه غوښتنه کوم چې هغه بنسټونه چې دلته هلته ځوانان په کار دي دغه پیسې دې راواخلي دغې خلکو ته دې ورسوي ځکه چې ډېر په بد حالات دي لکوزی صاحب ماشومان چې یو ماشوم و خپله د په لاس بوجۍ په غواړه وه تاسو په بیسبوکۍ کېدلی وي لاس وکړه شل روپۍ خپل کوماکې وکړه دا خبره باید خلک سیاست ته نه وباسي ځکه دلته ازبک تاجک ترکمن هر کام دی که نه دا غم شرکی پیخه ده در ټول د افغانستان د ولس پیخه ده د ټول د نړۍ د مسلمانانو پیخه ده د مسلمانانو هیوادونه دوه پنځوس هیوادونه مسلمانان هیوادونه په لیت کې دا غد مرسته وکړي ځکه دا د مرسته وخت دی لکوزی صاحب نن سبا کې چې ساک زبون ونښي د پیسې نوره څه په درد خوړه کېږي مونږ پنځه متره کپون ورو دغه ورځ په ټوله په هر سړي راځي زه خپله مرم داسې نه یم چې زه ژوندی یم تل تیغه قیاماته پیره خو په هر همکارۍ کې د ځوانانو ته مونږ دا غوښتنه ده راود وځي هر سړی که لس روپۍ وس لري شل روپۍ وس لري سل روپۍ وس لري زر روپۍ وس لري راود وځي نن یې وخت دی که نه شي کوی هغه زي چې ته خو رسېږي مونږ سره وکړي چې رضاکار په صفت خو دې مونږ سره یو کار وکړي کور آباد ډېره زیاته مننه زدران صاحب چې راغلی خپرونې ته الله هم خوشحاله را آباد اوسي ډېری ځوانان مونږ او تاسو ګورو چې په قاچاقي لارو باندې د وطن نه ځینو نورو هېوادونو ته بیا د سرحد د مرمۍ او د دشتو د خوراک شي د سمندر د مایانو د خوراک شي په دغه ځوانانو مو غږ څه دی په دغه ځوانانو مو دا غږ دی چې وطن دې نه پرېږدي ځان دې مې امیده کوي نه او دا قاچاق لارې نه چې دوی اوس روان دي تریدي دي نه تر ترکیه پېره ترکیه نه دغسې اینان ته اینان نه تر جرمني پېره نن ورځ مونږ ته په کار ده چې پیاده لاړ شو پختیکا ته د مرسته ایزو چې خلکو ته وښیو د افغانستان ځوانانو ته وښیو چې مونږ داسې ځوانان یو چې په داسې بده ورځ کې په داسې بده پېښه کې هغه قاچاق لارې چې دی ځي
دایته نه په کار چي یو ځوان دلته تحصیل دلته د تحصیل کړي دی پانتونی وایله له ماسترای کړي دی دولت او دی خپل دی کورانه مصرف پښوي دی ول خپل مصرف دی جایه کوي دای مون وطن وطن مور پلار دی مور پلار حیثیت لري ځکه چې دا وطن کې زیږیدل یم 15 شکاله کې چې یو ځی تر ځنه وتل دا مو وطن دی که وچې کتون دی خدای مساتی په دغه وطن کې يم ول وطن پریدم دلته د کار زمينه یو صبر دو کې یو سټیم ځکه چې یو سړی چې تحصیل لري تحصیل څنګه بیکاره کیږي خو تحصیل بنه لري بی سواد به وي که سواد دی ولري تحصیل ولري ول خپل ملک پریږدي د خپل قرآنی سره د خپل فامیل سره په دومره په یو دفتر کې وظیفه او ته پیدا کیږي چې د خپل قرآنی ته ورسوي داسې دی چې یغ ځوانانو ته ما بیا غوښتنه ده د قاچاقبرانو په خوله دې نه غلطیږي د قاچاقبر خبره دې نه مني ادې دې نه چې روان شي ایران ته ایران نه ترکیې ته ترکیې نه ایران اینان ته اینان نه چې جرمني ته لاړ شي هلته ژوند ډېر بې ځای دی مونږ وزیران یې اوس ټیکسۍ چلوي هلته تا ته کوم سهولت دې ژوند نه درکوي په ځوانانو نه زه غږ کوم وطن دې نه پرېږدي وطن مور پلار ده وطن دې مور پلار خاصیت لري دلته په دې نه مصرف شوی دی ډېر ځوانان ماته وایي چې ما مشتره کړې بېکاره صبر وکړه هلکه ورخطا کېږه ما که ته ځان بې امیده کې لکوزی صاحب بیا ادب ته نه رسېږي ځکه چې صبر مو وي ډېرې خوږې دي خل د صبر وکړي کار به ورته پیدا شي وظیفه به ورته پیدا شي کم وزارتونه خو نه دي هره ورځ وزارت اعلان کوي چې دومره ځوانان دومره ځوانان خو دی د خپل احساساتو نه لکه د قاچاقبر خبره نه چې زه به داسې یسم زه به داسې هغه ذهنیت ورته جوړ شوی ذهنیت دی ته جوړ شوی د هغه ذهنیت په ځوانانو نه بیا زه غږ کوم چې هغه ذهنیت باید مونږ ایمان ځایسو هغې ته مونږ رسمي کمپاین وکړو خ خبره ده کور آباد خوشحاله اوسئ ځکه وطن مو غني وطن دی هر څه پکې لرو که دا صرف یو قانون راواخلو کار په وکړو د ټول وطن اقتصاد پر راجوړیږي که چېرته مونږ او تاسو هغه پروژې چې زموږ او ستاسو د وطن په ګټه دي که کاسازار پروژه ده ټاپي پروژه ده ډېرې پروژې مونږ او تاسو لرو که هغې باندې کار شروع شي د خیره نو هم به اقتصاد راجوړیږي او هم به ځوانانو ته هم د کار زمینه برابر شي په اخر کې د پیغام څه ده څه پیغام لري البته غوښتنه مو اسلامي امارات نه څه ده پیغام دغه ده چې ځوانانو ته د کار پیدا کړي خال بیکاره دي او ځوانان یې ورځ ورځې په ادارې په شعبې ګرځي او کوم برسونه چې اعلانېږي لکه دلته چې کوم وزارتي کې د مدیرانو ته رئیسانو ته معینانو ته ښه ښه قدرونه غله نه ښه ښه قدرونه دې ځای په ځای کې چې خارج نه نوره بند شي لکه تا چې ووایه چې اوس مونږ مساینک پروژه ده ډېره قوي پروژه ده او ټاپي پروژه شوه چې داسې نوره پروژه افغانستان ته روانې دي په دغه کې د ځوانانو د مهارولو پروژې دي البته په سرکونو باندې کار دی ډیمونه دي ډېر حسابونه دي ډېر حسابونه دي اخري کوم یو پیام دی د ټول د افغانستان ولس ته د کوم شهیدان چې شوي دي که لس وي که شل وي که دېرش وي یو هلک راځي چا خپله په سوال پیسې دي خلک نه ټولوي هلته صندوق ته ورچوي نن ورځ دې دی دا چې بده ورځ ده هر ځوان دې راووځي دا که د شرم نه کوي زه خپله ځوان یم په جاده کوم صندوق کښې که لس وي که شل وي که دېرش وي که پنځوس وي راټول یې کوي د خلکو ته یې ورسوه زه چې پیاده جرمني ته ځم زه به پیاده لاړ شم پکتیکا که به دغه خپل د افغانستان ولس ته د خپلې پیسې ورسوم د خپل شهیدانو ته بیا زه ورسوم د خپل هغه زخمیان چې پراته دي په شبخانه کې هغې ته مې ورسوم بل مې د تی په برخه کې د اسلامي امارات نه دا غوښتنه ده چې زنانه ډاکټر هلته نه لري شپې یو سپین ږیری وغږېږه د تلویزیون طرف نه دی بلدلی وي زنانه ډاکټرې که څوک په هر ولایت کې وي د رضاکار په صفت دي 15 ورځو وخت خیر دی او وخت که ضایع کېږي که نه ضایع کېږي لاړه دي چې پکتیکا کې ځکه چې مونږ زنانه ډاکټر هلته غرونه دي لکوزی صاحب ډېر بد حالت دی هغه ځکه که مونږ ډاکټرې هغه نه لرو ځکه چې د تی په برخه کې دوا او زنانه ډاکټرې د لارې شي ځکه چې مونږ مردانه لکه ورته محرم ده خو بیا د مونږ د وطن خال دي او ډاکټرې چې په وخت ور ورسېږي هغه د تی په برخه کې نوره یوه غوښتنه بله زه کوم چې هلته د شبخانې سرکونه دا خلته د غرونه راکزه شي د اسلامي امارات نه غوښتنه کوم چې دې ته د یو شرک جوړ شي او هر تجار نه دغه که ملي دی که داخل کې دی هر تجار نه زه دغه کوم که په دوبۍ کې دی او پیسې دې راوله کړي چې دې خلکو ته مونږ ورسوو د خلک د غم سره غم شریکي وسو وکړو که نوره مو وسه نه کېږي که تاسې په تا خبره چې په دوبۍ کې یوه روپۍ مونږ ته ټیله کې ډېر شی دی لس روپۍ ته زه اوس ضرورت لرم لاس روپۍ ډېرې دي که کمې ځکه چې هغه ډېر په بد حالت دي لکه ډېره مننه زدران صاحب چې راغلی خپرونې ته کور آباد خوشحاله اوسه ډېره زیاته مننه ډېره ډېره تا نه مننه د ژوندون کارکوونکي لیدونکي نه مننه او ډېره ډېره مننه چې مونږ ته مو وخت راکړو په داسې برنامې کې تا نه لکوزی صاحب ډېره مننه چې ته د داسې د ځوانانو برنامې او راغواړې او په ځوانانو غږ ولس
پورته کوي ډیر مننه کور آباد ډیر ژوند تلویزیون او ژوند سهار خبرونه ست ټول ځوانانو مشرانو مخورو د ډاکټرانو انجنیرانو ټول خبرونه د هر څو کولې شي خبرونه تراشي او څه چی زده وي خپل ولس سره شریکي ډیر مننه کور آباد لیدونکو ستاسو نظرونه هم راغلو زو لنډ شان د میته د مینه باد خبرونه مهروي موږ سره پاتشي